درانو لیدونکو په سلامونو نیکو هیلو مو هرکلی کوم. خدای دې وکړي چې د اختر شپې او ورځې په خیر او په خوشحالۍ تېرې کړئ. پاملرنه وکړئ د لمر او طلوع نیوز څخه د افغانستان سیمې او نړۍ تازه خبرونو ته. په ټول هیواد کې د کوچني اختر لمانځل د ولسمشر کرزي لخوا د اتو تنو ځانمرګو برید کوونکو خوشې کول او د قذافي د کورنۍ غړو ته د پناه ورکولو لپاره د الجزایر حکومت چمتووالی. اوس هم پام وکړئ بشپړو خبرونو ته. په کابل کې د کوچني اختر له لومړۍ ورځې څخه لمانځنه وشوه. خلک د اختر په ورځو کې د خپلو دوستانو په لیدلو بوخت وي. د روژې مبارکه میاشت وروستۍ په ډېر شمېر اسلامي هیوادونو کې له اختر څخه لمانځنه کیږي. په افغانستان کې هم اختر درې ورځې لمانځل کیږي. په داسې حال کې چې د اختر ورځې په ټول هیواد کې لمانځل کیږي، خو د خلکو ترمنځ داسې کسان هم شته چې د یوې مڼې ډوډۍ د ترلاسه کولو لپاره اړ دي په لارو کوڅو کې سوال وکړي. دا د کابل ښار له هغو لسګونو سړکونو څخه یو سړک دی چې ښځې او ماشومان پکې سوال کوي. مجبور هستیم که خاطر همه گرمای همه اشتکا کالای ایدی میگره نداریم، پس به خاطر همه همه جای استاد هستیم. از مجبوری اخبرکم خاطر اگه میبسر کالای ایدی میخریم، اگه میوگنگ میخریم خاطر همه آمدیم. کالای ایدی نداریم، از اصو بیسو همه جای استاد هستیم، دست گرمی استاد هستیم، کمک نمیارنش که ما همه جای گدای گرم میکنیم. پا سرکونو که در زیاد و سوال گروشتون در کابل خاریانو پاملر نزن تلولی. خلکو ته د کاري زمینې نشتوالی د سوالګرۍ د زیاتېدو له اصلي لاملونو څخه بلل کیږي. ولسمشر کرزي اته تنه ځانمرګې برید کوونکي ماشومان او تنکي ځوانان چې د افغان ځواکونو په بند کې ول آزاد کړل. ولسمشر کرزي نن د اختر د لمانځه له ادا کولو وروسته د دغو ماشومانو 15 تنه یې خپلو کورنیو ته وسپارل. نوموړي یو ځلې بیا د دولت له وسلوالو مخالفینو څخه وغوښتل تر څو د بیګانه او لاسپوڅې نشي او له تاوتریخوالو څخه دې لاس واخلي. د روان کال د روژې مبارکې میاشتې پای ته رسېدل او د کوچني اختر پیل. دغو لمونځ کوونکو په ولسمشرۍ ماڼۍ کې سر په سجده کېښود تر څو خپل اختر پیل کړي، هر یو په زړه کې له دعا سره. ولسمشر کرزي د نورو اخترونو په څېر په هېواد کې د سولې او ثبات په راوستلو ټینګار وکړ. خداوند طاعت عبادتاشانه، روزه و نمازشانه، تراویشانه، قرأت و قرآنشانه به دربار خود بقبولانه و از روی عباداتشان و از روی روزیشان و از روی اسلامیت و دینداریشان به مملکت ما صلح بیاره، امن بیاره و سعادت بیاره. دغو ماشومان او تنکي ځوانانو له خپلو کورنیو سره د یوځای کېدو لپاره په دې مراسمو کې ګډون کړی و. دا هغه کسان دي چې غوښتل یې ځانمرګي بریدونه ترسره کړي او تر دې دمه د افغان ځواکونو په بند کې ول. له دغو اتو تنو څخه 15 تنه نن خپل کورونو ته ځي. دوه کسان د امنیتي ستونزو له امله په کابل کې پاتې کیږي، خو دغه تنکي ځوان نورالله دغو اتو تنو تر ټولو کوچنی دی او دا هم د نوموړي د پلار منندوی د خپل زوی د خوش کولو لپاره. دغه موږ ماشومان د ظالمانو په هغه باندې نیولي وو او راوستي وو، او شکر ده چې د دې په لاس راغله او موږ ته تسلیم کړه په دې اختر په بخششګانو کې. له تاوتریخوالو څخه د دولت د مخالفو وسلوالو لاس اخیستل هغه موضوع ده چې په هر اختر کې د ولسمشر لخوا مطرح کیږي. اتفاق علیه مردم خود وطن خود به زمین بگذارن، به صلح بیاین، به امن بیاین، در آبادانی، در سعادت، در ترقی خاک خود، به امرای مردم خود، تفلکای خود شهید شوند، و همون تفلکای معصوم و خطرناک اینا به انتحار کردن و با خود کشتن و بربادی مجبور نکنن و فریب ندن. بریم. استاد گرامی؟ بریم. تر دې مخکې د طالبانو ډلې مشر ملا محمد عمر په یو اخترییز پیغام کې په هیواد کې د تاوتریخوالو دوام په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو د شتون زیږنده بللې. دا هغه څه دي چې په ځلونو طالبان لخوا ویل شوي او دوی تل له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو وتل د خبرو اترو لپاره ور مخکې شرط ګڼي. که څه هم چې د طالبانو مشر په خپل نوي پیغام کې هغه څه چې په دې پیغام کې مشروع لاره ګڼي په افغانستان کې د اوسني کړکېچ د پای ته رسولو لپاره د څېړلو وړ بولي. په غزنی ولایت کې هم له کوچني اختر لمانځنه وشوه. د غزنی والي د اختر د لمانځه وروسته د غزنی له یو شمېر اوسیدونکو
چې دغه ولایت په ډیری برخو کې له طالبانو سره همکاري کوي او غوښتل تر څو له دغه کار څخه لاس واخلي او په هیواد کې د تلپاتې سولې د راوستلو لپاره د دولت او طالبانو ترمنځ روغه جوړه وکړي. په غزنی ولایت کې ناامنۍ د دې لامل شوي چې په یاد ولایت کې پوهنه په سمه توګه وده ونه شي کړی. بلخوا د غزنی والي وایي چې په ډیری ولسوالیو کې ناامنۍ د پوهنې په وړاندې له سترو ننګونو څخه دي. دای ټینګار کوي که دغه بهیر په همدې ډول دوام وکړي د دغه ولایت اوسیدونکو په ځانګړې توګه ځوانانو ته به ډېر تاوان ورسیږي. دا په داسې حال کې ده چې د غزنی ولایت امنیه قمندان په یاد ولایت کې د اختر په ورځو کې د کلک امنیتي تدبیرونو د نیولو خبر ورکوي. هغه دوکانداران یا هغه کسان چې پټاقۍ خرڅوي او یا هغه خلک د دې نه استفاده کوي په هغه باندې غږ کوم چې خرڅوونکي خرڅې نه کړي او هغه ماشومان یا ځوانان تر دې نه استفاده کوي چې په دغه شرایطو کې د خلکو د تشویش وړ ګرځي. بلخوا د غزنی یو شمېر اوسیدونکي وایي چې د کوچني اختر په رارسېدو سره په دې ولایت کې ناامنۍ ډېرې شوي دي. د هیواد د نورو ولایتونو په څیر په ننګرهار ولایت کې هم د کوچني اختر لمونځ ادا شو. د دغه ولایت امنیتي چارواکي وایي چې په ښار او بېلابېلو ولسوالیو کې پوره امنیتي تدابیر نیولي څو ځایي اوسیدونکي پرته له کومې ویرې د اختر ورځې په خوښۍ تېرې کړي. په غزنی ولایت کې ناامنۍ د دې لامل شوي چې په یاد ولایت کې پوهنه په سمه توګه وده ونه شي کړی. بلخوا د غزنی والي وایي چې په ډېری ولسوالیو کې ناامنۍ د پوهنې په وړاندې له سترو ننګونو څخه دي. دای ټینګار کوي که دغه بهیر په همدې ډول دوام وکړي د دغه ولایت اوسیدونکو په ځانګړې توګه ځوانانو ته به ډېر تاوان ورسیږي. دا په داسې حال کې ده چې د غزنی ولایت امنیه قمندان په یاد ولایت کې د اختر په ورځو کې د کلک امنیتي تدبیرونو د نیولو خبر ورکوي. هغه دوکانداران یا هغه کسان چې پټاقۍ د هیواد د نورو ولایتونو په څیر نن د ننګرهار ولایت په شته 22 ولسوالیو کې هم د کوچني اختر لمونځ په پوره امنیت کې ادا شو. د دغه ولایت امنیتي چارواکي وایي چې دوی د تېرو کلونو په څیر په ښار او بېلابېلې سیمو کې ګزمې کوي. نو زه د ننګرهار د خلکو نه او خلکو ته دا اطمینان ورکوم ډاډ ورکوم چې ننګرهار ولایت کې انشاءالله امنیت دی، امنیت تامین دی. د خپل ټول سرحدي ولس ته او په مرکزونو کې چې څه ولسونه دي زمونږ ډاډمن امنیت اطمینان ورته ورکوم. د ننګرهار ولایت تر څنګ په کونړ، لغمان او نورستان ولایتونو کې هم د کوچني اختر لمونځونه له کومې امنیتي ستونزې پرته ادا شول. زورواکان او نور کسان نه باید د سولې تر نامه لاندې د افغانستان او ملي شتمنیو څخه د خپل ځان په ګټه استفاده وکړي. د دین یو شمېر عالمان د دغه مطلب په څرګندولو سره وایي چې اسلام د سولې او آرامۍ دین دی او په هیواد کې د سولې د ټینګښت په لاره کې هر ډول هڅې باید د اسلامي ارزښتونو په رڼا کې ترسره شي. د دولت له مخالفو وسلوالو سره خبرې اترې له بل هر وخته زیات د خلکو ترمنځ په هر ځای کې د بحث وړ موضوع شوې ده. خود څه ډول سوله ایتور نشود که به نام صلح افغانستان منافع مصالح قدرتمندان در افغانستان افغانستان ما قربان منافع و مصالح قدرتمندان و دیگران شود و ملت بیچاره مظلوم افغان خود مظلوم برای همیش بماند. د کوچني اختر د لمانځه د ادا کولو په مراسمو کې یو شمېر دیني عالمان وایي چې د اسلام دین د سولې او آرامۍ دین دی. دغه عالمان په هیواد کې د ثبات راوستلو لپاره د نورو هیوادونو د ونډې په اړه داسې وایي. در کشوری کې فرهنګ او جرګه باشد، در کشوری کې دینش اسلام باشد، رهبرش محمد صلی الله علیه وسلم باشد، دستورش قرآن باشد، در بدر بگرده و از جهان کمک بخواه که بیا در مابین ما، مثل از این که ما گرگ بالای گوسفند چوپان مقرر کنیم. د افغانستان حکومت د سولې په بهیر کې د طالبانو د ګډون لپاره او همدار از طالبانو د سولې په بهیر کې د ګډون لپاره یو لړ وړاندیزونه مطرح کړي دي. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول، دا د الله او د رسول الله فرمان دي، دا ما سره اومنه که نمنی تا سره زام نمنه. لیکن تو میگی که آنچه که من میگم
به این شرط به اون شرط به اون شرط قبول کو. بعد از اون ما کتید گپ میزنم. این خو شیوه استسلام است، شیوه صلح نیست. په دې ورسره کې دولت مخالف وسلوالو ډلو په ځانګړې توګه له طالبانو سره د حکومت خبرې اترې د بل هر وخت په پرتله ډېرې جدي شوې دي، خو طالبانو په دې بهیر کې ګډون کول رد کړي او له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو د وتلو غوښتونکي دي. د کابل ښار یو شمېر اوسېدونکي له امنیتي ځواکونو څخه غواړي تر څو د اختر په ورځو شپو کې ځانګړې امنیتي تدابیر ونیسي. په همدې حال کې هغوی د دولت له وسلوالو مخالفینو څخه غواړي چې په دغو ورځو کې له جګړې لاس واخلي او خپل ترهګریز بریدونه ودروي. اختر د نړۍ د مسلمانانو خوښي. اختر په افغانستان کې هم په ځانګړي ډول منځل کیږي، خو د تاوتریخوالو او نارامیو زیاتېدو ډېری هېوادوال اندېښمن کړي. دوی له امنیتي ځواکونو غواړي چې د اختر په ورځو کې ځانګړي امنیتي تدبیرونه په پام کې ونیسي. پولیس په هر وخت کې مسؤلیت لري چې د خلکو امنیت وساتي، بیا خاص کر د اختر په شپو ورځو کې. امنیت ملي ان اردوی ملي او ان پولیسا همشان کوشش دارن که امن باشه. ما از مخالفین دولت میخواهیم که در روزای هیچ صلح کنن، آشتی ملی کنن در کشور خود. دغه اندېښنې له هغې وروسته څرګندېږي چې د پلازمېنې د اوسېدونکو په باور په هېواد کې د روژې په مبارکه میاشت کې ترهګریز بریدونه او تاوتریخوالی زیات شوي دي. د هرات ولایت امنیتي ادارې د اختر په ورځو کې په دغه ولایت کې د امنیت د ټینګښت لپاره له جدي هڅو خبر ورکوي. اخوا د هرات والي د دغه ولایت له اوسېدونکو څخه غواړي چې په دغه ورځو کې له امنیتي ځواکونو سره همکاري وکړي. په هرات ولایت کې هم د کوچني اختر لومړۍ ورځ د نورو ولایتونو په څېر پرته له کومې تروریستي پېښې ترسره شوه، خو د څو ترافیکي پېښو له امله اوسېدونکو ته مالي او ځاني تاوانونه ورسېدل. بلخوا د هرات والي د دغه ولایت له امنیتي ادارو غوښتي چې د اختر په ورځو کې له امنیت ټینګ کړي. ما میخوایم با استفاده از فرصت از همشهریهای عزیز خود صمیمانه تقاضا بکنم که با نیروهای امنیتی خود همونطور که در گذشته همکار بودن در روزهای بیشتر همکار باشند. اخوا د لویدیځ زون امنیت قمندان له ترهګرو سره په مبارزې ټینګار کوي. بعد از ماه برک رمضان تا آخرین رمق حیات و آخرین نفری که از مخالف در سایه ما وجود داشته باشه ما علی اقدام میکنیم و عملیات میکنیم. د یادونه ورده چې د هرات ولایت په مرکز ولسوالیو کې په زرګونو پولیس او د ملي اردو سرتیري د امنیت د ټینګښت لپاره ګمارل شوي دي. د کوچني اختر په لومړۍ ورځ په کابل ښار کې باران ورېدو. په دغه ورځ د تیز باران ورېدل د پلازمېنې یو شمېر اوسېدونکي د تګ او راتګ له ستونزو سره مخ کړي دي. په همدې حال کې اوسېدونکي په کابل ښاروالۍ نیوکه کوي او وایي چې په باراني ورځو کې د ویالو بندېدل د هغوی د ډېرو ستونزو لامل کیږي. کابل د کوچني اختر لومړۍ په ورځ له غرمې وروسته د ډېر سخت باران د ورېدلو شاهد و. د دغه باران ورېدل د پلازمېنې ځینې اوسېدونکو له ستونزو سره مخامخ کړي. مردم باید چه حالت قرار داره دیگه. ما از دولت این تقاضا رو میکنیم و شواست داره که باید این منطقه مکریانه کنش را باید کل این سوای مکریانه کل سوای را باید کل ازیده باید پاکوری کنه. باید از مردم هم همکاری کنه با شروله کسافت داری سرک نپرده جویا بند میشه. نه حرکت میکنیم یعنی کالا گلو گرفت او زیاد از شروله چیز نداره باید پاک کنم بیاوارم. د یادونه ورده چې تر دې وړاندې هم د کابل ښار یو شمېر اوسېدونکو د ویالو د بندېدو او د سړکونو پر مخ د اوبو د راوتلو له امله په باراني ورځو کې له ستونزو سره مخ وو. د عامې روغتیا وزارت د دولت له ټولو مخالفینو څخه غواړي تر څو روغتیایي کارکوونکي دې نه په نښه کوي. د دغه وزارت سرپرسته په افغانستان کې د جګړې له ښکېلو لورو غواړي چې روغتیایي کارکوونکو سره دې سیاسي چلند نه کوي. سرایا دلیل وایي چې روغتیایي کارکوونکي د خلکو او ناروغانو په خدمت کې دي او په ډیرو سختو شرایطو او د هیواد په لرو پرتو سیمو کې له ناروغانو سره مرسته کوي. د عامې روغتیا وزارت سرپرستې سرایا دلیل د کوچني اختر په لومړۍ ورځ له کابل امبولانس او ابن سینا صدري روغتون څخه د لیدنې پر مهال د دولت له مخالفو وسلوالو څخه وغوښتل تر څو په روغتیایي کارکوونکو بریدونه ونه کړي. نوموړی وایي په تېرو نهه کلونو کې کابو 50 تنه روغتیایي کارکوونکي د دندې پر مهال د دولت د مخالفو وسلوالو لخوا وژل شوي دي. زمانی که یک دکتر ما زخمی میشه و یا شهید میشه و یا یک نرس ما یک قابلی ما شهید و زخمی میشه، زیادترین آسیب به مردم هم اونجا میرسه. به خاطر از اینکه خدمات صحی اونجا مختل میشه، خدمات صحی به تاخیر میفته و حتی رفتن دیگه کارکنان صحی اونجا هم تحت شعاع قرار میگیره. د عامې روغتیا وزارت سرپرستان خلکو په جګړه کې له ټولو ښکېلو لورو غواړي چې د روغتیایي کارکوونکو د ساتنې لپاره له یاد وزارت سره همکاري وکړي.
نوموړي زیاتوي چې د اختر په ورځو کې روغتونونه درملتونونه او کابل امبولانس په څلویښت ساعته ډول فعاله دی.